لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء. ذکه انسان ته الله خواشه خمسه ورکړي دي، د سترګو د لیدلو طاقت دی، د غوږو د اورېدو طاقت دی، د رنګې د مس طاقت دی، د بینولو طاقت دی. دا طاقتونه یې پنځه الله پاک د انسان ته ورکړي دي. خو یو میدان د دې طاقتونو خپل دی چې دغې نه دایرې نه بار شي، بیا د دې پنځو طاقتونو وس نه چلېږي. بیا اس قسم دا علم واسطہ دا سر علمی بیا پہ اللہ پاک دوے مدائرہ پر انسان کو رو کرے دا چھے اگر عقل لے خواس خمسا چھے دا پینزا خواس دا انسان چی فیل شی بیا دوے میں دا ایرے دا انسان کے لامبو شروع کی چھے عقل لے بیا والا اللہ عقل ور کرے دے چھے دے عقل نبتا دا خلی خود قرآن و سنت مطابق بیا دا عقلم پا خپل دا ایره کی فیل شی بیا اللہ پاک دے انسان تا یو درم دا ایره دا قرآن و دا سنت پا شکل کی ورکلا چی آغا دا ایره دا وحی دا دا اسمانی علوم دا او آغا دا پیغمبری علم دا اگا دا اولنے دا ایره فیل کی گی دا حواس خمسو اکثر سڑی خر این یوی دا اوخ دے اکثر سڑی چیتی این یوی دا قرغ دے اکثر سڑی آواز پردے اور یوی دا زمانی کدے نو گوخ خطا کی گی اکثر سڑی خبر یو کی دا خلی نبلا کی گی اکثر سڑی بین پخلی دا یو شی کی گی و بین پی نبل دا دی لکنن دا تغٹی رجری بین پی دا کباکو لگی نو دا پیل کی گی خو لیکن بیا دا عقل میدان شا عقل ہم بیا پیش بعضی سڑی زن تڑیر اخیار ہوئی حضرت تعالی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی کافران اخیار نری دا اللہ بدترین خمق خلق دے صرف چالاکی اشتا خو لیکن عقل پتی نشتا کدوی کے عقل وی دا اللہ دا توحید قائل ہو کدوی کے عقل وی دا محترم حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر قائل ہو کدوی کی عقل وی قرآن و سنت تبے غالا ورکلوا خو لیکن دا عقل نخالی دی صرف چالا کی خرسی دا قرنگ شیطان سرم عقل نشتا صرف چالا کی دا زنانا کمزور مخلوق دی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چالاکی سوا دا عقل کم دے نو دا عقل دا ایرم فیل کی گی خدا وحی دا ایرم فیل کی گی نبی علیہ السلام فرمائی ترکتو فیکم امرین ما ان تمسکتم بہما لن تضلو دو کارون من تپریخل ترسو چی من گلن پدی خطی کروی تاسو بلار خطا نکے گمراہ بنشے کتاب اللہ و سنتی دا اللہ خیستہ کتاب قرآن حکیم دا نبی علیہ السلام خواد مبارک احادیث دا میرا تپریخی دی پدی ایمان روڑے دا زدکے پدی عمل اکے دا امت اصلاح پدی باندے اکے نو دا معیدت مندو دا دا وحی علوم دی چی قرآن و سنت و تبیلی کی گی بیا امام بخاری انما الاعمال بالنیات حدیث ذکر کری ولی کدا یو سڑی نیت خراب وی او کاری ٹکی نو دا کار دا اللہ پا دربار کے قبول لدے پاک اللہ دا طول اجتماع دا امت دا ہدایت ذریعو گرزوی الحمدللہ نیتون دا ملگرم دیر زیاد آغاخری او تاسو بم نیتون کری اعلان خوچا دا پیزو سو بوجون کو خودی کے بدا سے مریوی چھے نیت پیدا ظلم کریوی نیت پیدا سریعی کریوی اگر کھا اظہاری نہیں کرے
خسریه براولی خلیکن اگر که بلال نبی علیہ السلام دا چندی اعلان کری بلال حبشی جور خور کرده خواخو اعلان دا نبی علیہ السلام دی اخو غیق و جولی مبارک دا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ دا نزمون اغا خلشتا چی خلق پی چندر آکی ندا بلال حبشی جولی زمون سرشتا چیغی کی چندی واچی خدا اللہ دربار قوم کلاو لی انشاءاللہ سوک تیم اعلان نکری دا مدرسہ با چلی گی دا لنگر با جاری کی گی او کال دا خارق و مرگو می خیلا لکھوئے وی کال لو انشاءاللہ اخانا لالی گی دا جولو مولو خبرنا دا اللہ تم جولے خورنا هر وقتی لالدکا کری دا فا ایس شبان مدرسہ تنگن دا فا ایس خبر مدرسہ نا پورن دا نبدا سیخ نہ پاتیشی نبدا سیمت نہ پاتیشی نبدا لنگرت کا خیر اتل لسکال تنور گرم چلے گلے دے نبدا پلنگر کے زبا جمدیم انشاءاللہ 10,000 طالبان با مدرسہ کے سبق ہوئی او دری غیان با روزانہ با کی حلالی گی در دا اللہ منا دا بندہ بسی او جولے بسی بندہ بسی او چندہ بسی خدا کار کئی پا مون گلنو دا کار کئی پا مون گلنو بیوانی برگنی بیوانی مدنی بانا و لگوری اللہ دی مندلی خدمت دا پارا بانکی او ایزار دا صحابان شا ولا ادارہ دا یا ولا مدرسی چی بسوری چندر و لیسادہ لگرزوے غم و فکر را سرائی ہر صحابی دا دین یو عظیم بیر پوگبان دکی خوری و دا صحابہ و عظمت تا سلام دا گوی حوصلی تا سلام دا گوی حمد تا سلام دا گوی دینی خدمات تا سلام ولی اداری منگون پریشان کریو او ہر صحابی دا دین بیر پدی کلو مبارک و اگوبان دی اخوا دا اغا برکت تی چنن اللہ من بخاری تا کینولو دا صحابہ و اغا ما خوبا باڑی سے توی جتا سکو کے شاگرد کا عرصوں نوچت شیول خوچت ندے خو شاگرد شاگرد دے استاد استادی خدا حقوی حکمو واللہ آلم چیزر کے اللہ سور واچو دری ما خوکرنو کلا ولا نو دا دید پارا امام بخاری انما الاعمال بالنیات نیت پسائی وی دانچی پچیب کی ازر روپے وی وی که اللہ را دیکھنے نظر پر یو روپے خیرات کم دا دروغ ارادہ دا دا یو سری چیز کی لکھ دی وی که دو دی راکھ رجا پا خیراتو کم دا دروغ ارادہ دا روپے جیب کے رو باسا ابو عقیل انساری دا جیش العسرہ دا تبوک دا جہاد اعلام کی گی مذر لری دی سخت گرمی دا دیکھوا چیزی دا باخ کجور پخیری شنیش پی وزی ورطا زمیدار وی او بیام پا سفر عاشقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم خیط روانی گی یو صحابی دا چندی اعلان و ریدنی دی پورت شنیشتا دا شپینا دو سا عوان دی سا تقریبا سا شپک سیرا سا دا پاس کجوری تی جوری گی اغیبان دی او سیرا اغیبان دی دا یہودی با تولش پو بکا یو سوا یو پیمانے بچو تکی خودا او بلا سوا بلا پیمانا اغای شان رسالت دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی حوالہ کرا دل تدیر غریبان اندازیو روزانہ پہ مزدوری کولا لس روپے پہ ناظرین سے امتوار کرے ہفتہ کی وے 500 روپے دیاری کولا 500 پہ ہفتہ کی ور کرے اب اس پہ قبروں کے بکار راضی دلیل ویدے نو انما الاعمال بالنیات بیا دما عزت مندو علم دا علم باب امام بخاری کلاو کا علم چی در سرنیوی بی علم شیخی و دا کفر بستی زما عزت مندو چی چراغ نوی راننوی راننوی نو بیا پا تیارکیم سرے کسترگی بیناوی خلندی دا دا علم گلزار دی چنن روحان دی اللہ لی دی شیوخ پا توفیل دا دیپ و برکاتو دا گلزار دن با دن پتر قیبان لکی بیا دا عباداتو مسئلہ ذکر کلا
زکه چې په دې عبادت نوم انسان نیمګړی انسان الله پیدا کړ خپل عبادت لري او بیا په خیر کې ورته مسله توحید چې و مؤمنا تا باندې به حالات راځي تا باندې به فتنې راځي خدا چراغ د ایمان چې سینه کې روښانه دی دا عقیده د توحید نبوت و رسالت چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا مؤمن په سینه کې دا چراغ بللې نو مؤمنا امام بخاری ورته اخیر کې وایي چې دا چراغ ولې مړ نه شي ولې اعتبار بالخواتیم الله دې زمونږ کامل ایمان باندې خاتمه نصیب کړي چې و مؤمن خاتمه دې خراب نه شي دا چراغ د توحید دې کې د نتیل له توحید کم نه شي دا چراغ د توحید حفاظت وکړه د دې پدې د کمزوري نه شي دا چراغ د توحید هغه حفاظت وکړه دا دیو د نګور چرته سورې نه شي بل پات نه شي کنیکشن کټ نه شي کرنٹ کی کمی را نه شي امام بخاری کو غلا تا وای پټي پسر شو اوس پتا سو خپل ماحول نو ته ده هر طرف ته د پیتنو هغه له شروع دي خو چې دا عقیده د توحید دې کې څه کمی خلوال را نه شي او اے بیا د تاخير کې اعلان کړي چې وزما بندگانو دین سپاره قران می درولېګا وزما بندگانو د پیغمبر علی سلام زمانه کې ازبین محبوب بشمیر په لکو لکو احادیث هغه می در کله کتابونو په شکل درولېګل ګورې ته نه می انسان در تکې خو دې دا کنیتم خرابو دا د انصاف ته نه لګولې د دې وزن بنوي او که عملم خرابو نګولې د دې وزن بني ته می در کله انصاف کې خو دې دا ونضع الموازین القسط د دنیا زندګۍ کې قدم په قدم خیال کوا خبره خبره نه خلی نه په سوچ باسا سترګ سترګې نظر په سوچ باندې غواوا تله می د انصاف غوړې د تکې خو دې هر مؤمن ته په پرواز د قیامت تله لګی دی الله نه خو تبلیغیان زبردست توحید بیانې چې دا مزداد د حدیث مبارک دی چې دا و مزمه کې دلان دی په تور غټا پتور شپکی تور میگی روانی اللہ یہ انی دا غد اخبو کشار موری تلی سر پارک دی دکاندار تا وزن معلوم ندی اغیستون کی تا وزن معلوم ندی پتر یہ تلی اللہ تا خو ہر شی معلوم دی داور تا خیچ انسانا سو چکا اس کے لحسرت اور افسوس یا دا پاس او یا دا پیل اللہ ان دا پیل نو پاس اسا تی دا تل می در تکی خود دا اس پل دی وزن تا دی گورا اس پل دی رکاب تا دی گورا چیسا تلی لکی گی کتب عمل تلی لکی گی نا معتدل پا خوایا و فرق گمراہ تیر شیوا چی عمل دا خوز پا بازار کی خرسی گی نا پا کلو گانو انتا بیسنگا ور تا تل کی خود دی اگر ان سین ثابت اکلنو دریو تیو چی گانو تیر ضرورت نشتا تبا تلیل کی گی بھی ٹیمپریچر سو دی شوگر تلیل کی گی یا روی شوگر دونا دے اللہ دن دا طول بیمارو نو ساتی مریضان دے اللہ روح کی بلک پیشر تلیل کی گی کم دے ٹوک رہ کی پکیلو خرشو او دا گرنگی دا نور بیمارو طول کی گی دقا سے عملم چلی اللہ سر اتلشتا ڈاکٹر او لیباتری چستا شوگر ٹیسکی چیش کرے کی پروت نہ دے نو الله سره دا سي تلشتا چې ساده عمل بم تلي ستا نیک عمل د جنت باغونه ستا کفر الله دې د کفر نو ساتي د جهنم سورنګار ستا ګناه د جهنم سزا ستا نیک عملي د جنت باغونه مړې خوشاله او حلو عيني د قاغتون شو نو خیال بکې دویم دا چې وان اعمال بني ادم وقولهم يوزنوا کته عمل کې هغه هم تللې کیږي کته خبرې کې هغه هم تللې کیږي امام مجاهد رحمت الله علیه فرمایي چې دا قصاص چې ویل کیږي قصاص هم العدل بالرومية الرومي جب کدا عدل انصاف ته وي مصدر هم دي فما المقصد عادل ته هم وي واما القاصد وهو الجائر
سلب ما خسته والوي عدل تم قسط وي لکيگي او شيخا ظلم تم چيري قسط وي يو سړي عدل انصاف کوي اغبم قاسيتي يو سړي ظالم دي اغبم قاسيتي خاص کر بخاري خپل طالبانو ته دا نصيحت د رسول الله صلى الله عليه وسلم اغه د حديث په شکل کې پیش کړ چې و طالبا طالبي دې کړی دا تول د پسې شوی دی بخاري دې زده کړ تول د پسې شوی دی که وزن دې دروند وي درنې خبرې به د حق امت ته بیانې که وزن دې سپک وو او د چا خبره ټنګه ټنګه دې لس کاله کړي وو نو امت کې به درنې خبرې د حق بیا بیانولې نه شي الله دې زموږ دې ټولو ملګرو ته د حق د بیانې علی الاعلان توفیق د قران او د سنت د لهجې مطابق نصیب کی و بل حدیث د سند بیان ک محدث ابو زرعه کرام دا اغه محدث سی چې دا دا چې من کان اخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه چې دا چا اخیری کلمه پدن کدن کې توحیدی ډایرک په جنت تزي زرګونه شاګردان ناس ته محدث ابو زرعه دا حدیث بیانای او ساتن الله الله نے زمونګه په کمال ایمان باندې خاتمه نصیب کی او د زنګ د پاره خوالم تاسو په امین وای په پاکه مدینه منوره کې مونږ ته مرګ الله نصیب کی او نن سبا دې دا خلک په درم شو په مړی به حیا چولا شپې تک سمړی تا پلاری چې په جون باندې لمبلو سل خانی ورمزان پسې بند کی او پلار چې په مړی لمبای دا پښتونی شرمای سل کا سوال پسې کمرې ته راځن نه کی ویرا دې پلار را لو لمبوا طریقه نه لرلی یو غټ ډرم دا وړه کو دا پلار لري په کې غوپی ور کوا غسل هوت په کمره کې دن نه خپل کپان ور توا چې وا چې وخت یې څو کو نه ویني په بے شرم مسلمانانو یا اولمبای بیا دا دی مړی آیا په چم گاون کې وشتل کیږي خدمه دې منورې مرګ نه نتی سو خبرې چې چاو لمبو نتی سو خبرې چې چا دفن کو نتی سو خبرې چې چا په کفن واچو په ژوند او په مرګ الله په مون غټ صدر را خوري کی دوی نبی علیہ السلام حدیث بیان کړ کلمتان حبیبتان الی الرحمن اے اولنی خو بنیت ځان نه برابر کې علم د وحی خو لیکن دې سره به عالم د ځان نه لاتونو جوړه بیدار بوسیگی اللہ سر بدی کنکشنی فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون پیران غلط ترجمہ بیانائی چی تاسو دا اہل الذکر تسپو علا نتا پوسو کے نا دا پا قرآن کی تحریف دے اہل ذکر اغا عالم دے چی زلکی الاروخ دا عقیدہ دا توحید وی زلکی دا قرآن و دا سنت علم وی زړیا الله ته متوجی لکه د لا تو غافل نه وی نو اے د داسې عالم نه تپوس د دین د مسلې وکا چې دا کو زړه پیدار الله سره تړلې غفلت د پردې نه بار او خو حق ته متوجی دی د داسې علماو نه تپوس وکې امام بخاری وای چې زما بخاری خو مزدک خو د ځان نه لاټوان مو جوړوي علم سری ما الله یادوے علم سری اللہ تزر متوجی ساتے علم گویا کی نجات حاصلی گی او دا فسألو اہل الذکر مصداق بگردی گے نو اے دا جب اخو ام قلا دا ام بلا دا چی کنزل پکے ویرا شخی سکرما سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم زما عزت مندو جنتیان چیو بل سر ملاوی جی و تحییتهم فیها سلام السلام علیکم بیو بل توی جنتیان پا جنت کی خوچ دیو بل نرخصتی گی و آخر دعواهم الحمدللہ رب العالمین اخیری بید اللہ حمد سنا اگر پخلیوی و طالبا جنتی ماحول کی دل سوا تکالتی اکلا و طالب د مدرسې نه رخصتيږي و طالب د جنت نه کور ته رخصتيږي وایي چې کوم د جنتی اخیری ذکر د جدا یو بل نه پیجدا کیږي
چه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم تولي ويا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم چتا کے جبو فدوا او نوری گویا کی فضیلت حاصل کا سقیلت خفیفتان علی اللسان پجب بند گوری دیر کمزوری دی سقیلتان فی المیزان دیر درنی دی اگا پتلکی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم زما عزت مندو دا مولانا یوسف سیب چیو یو زلزب و غشتو تتلیم دستار بندیلا التا دا حضرو اغیر اغفتو دا چھوٹا لا اورا سر کی خالتا باندی نکتے یو بیان کلدہ ماری رفو خشوا ایدہ بخاری شریف اول راوی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے چھ پکا پلار پتو پا غلار پا شیطانم نتدونا خود شیطان یاری دا اوز خوچی منگا روانیو نو دا شیطان پا پروٹوکول کی گردو مخ کے عروس تو نانا شیطانانی خو اینو یہنا او فاروق اعظم چھ پا یولار بلار نو شیطانان با پا غلار بانے نتلا دا جرت من غیرت من راوی دا دا بخاری اولنے دے نو امام بخاری تالیفانو توائی چھ اے مریس پا کی با ماتا نکینے جرت من محدث پا غلما دا حدیث بیانے سنگا چھ فاروق اعظم کی جرتو اے مریس پا کی با ماتا نکینے ادھلا تو با طالب نی پا طالب دا حدیث دا قرآن کی با جرتی کم جرت چھ فاروق اعظم نمونوا نو دا امام بخاری بیان کرا دا زیادی خبری ورپسی زماوی دا نکتہ دا غی مولانا وا اخیری راوی اگا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے پینز زارا پنج ہزار سے حسد و ہفتاد چار پینز زارا دری سوا او چورتر سلور او یا احادیث مبارکہ دا دا امام ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نب احادیث من قول لی سمر حدیث چی پا سینہ دا رسول دا حضرت ابو حریرہ مبارک سینہ کی محفوظ ہو او مبارک خلق آنے امت ترا رسولی دی دون پا یوم مقدار کیا او صحابی دون روایات نزی بیان کرے او کو عبداللہ ابن عمر بیان کری دی اگا مونتا امت ترا رسیدلی ندی نو امت تا چی حدیث و زخیرہ غٹر رسولی دا اگا حضرت ابو حریرہ دا اخیری راویے دیکھا دا حدیث و حافظو نو اے طالب لپکار دی چی احادیث یاد ساتی حدیث و الفاظ ویل دا یو فریضہ دا بیا چی دلن درزی مفہومی بیانوا دا بلزی مواردہ نو پکار دا ملاسف چی دا کم دہن مبارکنا دا کم مبارک زباننا کم مبارک الفاظ وطلی دی دا سی طالب فارق شپٹکی دی او بیانوا سنگ چی حضرت ابو حریرہ زبر پذیر پترتیب سر سنت بیان کری دی دا شان دا ابو حریرہ نو طالب لدام پکار دا حضرت ابو حریرہ اخیری راوی دی امام بخاری طالب توائی چی و طالبا تا چی سو اے چی زر اس خط شمز بسکوں دلتے جہدہ خلق بازی مازیرہ چی ممتا ویستاس و طالب چی پارک چی سبق کئی امام بخاری در توائی چی حضرت ابو حریرہ پیم لکھ پیو سب لینے وی و طالب استاشان بداوی حضرت ابو حریرہ چی لنگ بے چر توالی و عورت قدری بے پی پٹ کڑے و دازموں دیوٹی دا کیس رکڑے ملاو شلاک شکر دا اللہ کمیلاو نشو پا نر پا لغل پا بربند بم دا دین خدمت کرو پیب لکھ پیب ہم دا دین خدمت کرو حضرت ابو حریرہ سرکا سیرہ پا جیب کی نشتہ و طالب اتا تنصیحت تے اخیری محدث حضرت ابو حریرہ روایت بیانے چھے اے ما سر پیسی نوی حدیث میں درو رسول و طالب اتا بل چانم دا پیسو پتا منے استغنا بزان کراولی دا شان دا صحابہ دے حوصلہ پا برقرار ساتی دا شان دا صحابہ دے احمد پا دا زمری لی دا شان دا صحابہ دے او دا گرنگی استغنا اچھان با اسرنکے اچھان با تمنکے کدا دی کول بیا طالب گجر دا نکھرے کتما دا غیر نکے و ملاسف گجر دا نبیا کھرے دا دی تمیو دا استغنانا دا دا امام بخاری
دا حضرت ابو هريره دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغام دا د استغنا دکې مولانا عبد الرب سیف زمون د کلی مشر بوډاګانو کې راشه دغه طالبې کیسه وره جلا بدل درشي بابا جی دلته تشریف فرمالي دیر بابا جی بار بار ما ته دا نصیحت کوي چې زبیر جانا د دې سپینګر علما ډېر قدر کوا الحمدلله خپنره قدر می کړی دی خدا باز سپینګر په قدر پینی شي بیا اعظم جلالی ما پی غواړم د الله نه هر سړی د خپل طبیعت نه مجبور یاره هر څه به بدل شي خو طبیعت د سړی نه بدلیږي نو زما عزت مندو دغه زما مجبوري ده خو په خپل وس د هر سپینګر قدر کوما او دوی چې دا خلاصه بابا جی به دا فرمایل خلاصه او منیه چې ویلې ده دولی شمولا نن فارغ شوي ما بخاري ویلې دی پخوانی عالم سره کینې نسخه خو ټول خورو یوړل زه کوم طالب لانو چې یو طالب دولی شته و فارغ شوي و یو سپینګر عالم ته کېناستی ته کوم ځای نه پارېږې او ورته وایي بچیا دلته حدیث کم دی خدا خلاصې منیا او کنزم ویلې دی دا خلاصه او منیا دیر بابا جی فرمایي ماتا چې دا دې عالمانو ډېر پسکړې ویلې دی راشه دیر بابا نه د خپل د علم د سختې هغه تاسو واورې نو زما عزت مندو حضرت ابو هريره د سختو غرو الله دې په تاسو ټولو د حلالو د روزې باران وکړي د چا ګاډي ته خپنه شي د چا بنګلې ته خپنه شي د چا پروتوکول او جاه ته خبر نه شي او یو خبر ورته کوم بیا تقریبا بس کوم دا د فاروق اعظم خیری وي اللهم اجعله موتعا للعقب موتع العقب مراغلی دی اے چې یو کس روان یو شپېته ورپسې وي دا سیاسي پروتوکول دی دا د فاروق اعظم خیرو والی دی مرقات لکی عینی لکی حاشد غرغشتی لکی دا حواله علماء لورکوم اصلا چی بی دی رزان لگیا دی اے بازی مولا پس شرک لا شرکو پی روانی تا بیدا چا پلاری وجلی دی لکا زمین سپکم نیم لکلی اصلا دست خوشی دا پارا ور پسی تو پکمار روانی دا سیکیورٹی گارڈ روانی زما عزت مندو دا فاروق اعظم خیرو والی دی فاروق اعظم بخیره دا خلقو تا کولا چی اللہ دی روانی او سو ور پسیوی چی پروتوکولی جوڑی چی خلق کوئی اغدر روان دی دا عاجز غرون دا زان نجوڑ کے اللہ دی دل جزون در کی اللہ دی دل موتر در کی خو لیکن توازو بساتے دا علم خلاصا دا علم نجوڑ اغا توازو دا دا علم خلاصا اغا حمد دی دا علم خلاصا اللہ سر تعلق جوڑو لی زما عزت مندو هر کس نا کس مولا کی دی نشیات ساتے هر کو تک نا پیر جوڑی گی خدا هر سو باری نا مولا نے جوڑی گی تاسو تازو واضح ثبوت در کوم بازی بازی پیرانو خپل بچی چی دی پا جن باندے خلی پگان کری دی پیر منشی زوی پا کو تک نا پی گی او اگل دستارو کری وی دی بدا خپل پلار جانشینی او عالم و محدث چی وپاد شی زوی دے خو اسی دے پختو پر رواج کی پتی پر سر شی خو چی حدیث نہ وردی خدا اکتا چی سوکتے خلاصم نہ ہوئی دا دا علم چان دی پیرانو خو مزیو کری علم اختیار کے دا علم قدر کے دا علماء مرستا کے چی علم دا لندر دی نو تری دا شیخ الہن وسی ولی شی سوکنا نا خلاصم نہ ہوئی نو دا ما عزت مندو گران کار دی دا اس پنی نینی چی چلی پاک اللہ دی زمون نسلون نسلون کے دا علم و دا عمل دا رنا گانے چی راگون جاری ساتی دا نسلون